او مناظره د تر قیامت ما ته نشي ثابتولې او ستا پلار ما ته نشي ثابتولې اته ما ته یو پاڼه تلاوت نشي کولې او مناظره دا میدان ته شه او ګورو به او ستا د کور ویډیو مې کړې را یاره داسې دي اخره چې دا انګریزانو دا کافران په دې پښتو نه پوهېږي کنې هغې به وي چې دا لا مولان دي دغې خلکو چې دا دا ګیري دي غټ غټ پټکي دي د سپومۍ ته وي هغه جاس ختلی وو او ځان سره سپیم بوتلي وو یو سپی وو سینسدانان وي بره ختلي وو نو دا دی کې څوک یو پاکستان کې یو مولوي صاحب وو نو هغه غریب به باره دننه کېده پریشانه وو نو شاګردانو ته تپوس وکړو وي استاد ولې خفه یې وي ما سره غم دارې چې که جاس په سپوږمۍ کېناسته اړومبۍ ته سپی بار راووته سپی نو وی هلته چې په سپوږمۍ کوم مخلوق دی نو وي هغه مخلوق به وایي چې په دې ځمکه داسې زونه اوسي هغې چې ورته وګوري چې ښه دا خو له ځمکې نه راغلې ده هغه سپی به وویني که نه وایي به چې ښا په دې ځمکه باندې دا بلاګان اوسي خیال لرې زه وایم چې هغه کافران هغه غیر دینه چې زمونږ د عالمانو سره د پټکو دا چیلنجونه کنې هغې به وایي چې دا لا مولان دي دغې خلکو زه وایم د دې میدان ته کېدو را میدان ته کېدو په ځای باندې لویه خبره دا ده د خپلو بچو تربیت ته وکا د خپلې معاشرې تربیت ته وکا چاته د الله کتاب بیان کړه د الله د رضا د پاره چېرته دې معاشره کې د معاملاتو په اصلاح خبره وکا چېرته ځان ماډل کوی راضا په دې قرآن او په قسم ترورانو له مې برخه ورکړې ده او تاسو یې وله ورکې داسې ورته وایه راځئ وای دې قرآن ویلي دي چې د خویندو حصه شته ما ورکړې ده وای تاسو خپله خپله برخه خپلې خپلې خور له ورکې کني هلته واوې ځان یې دغه شان ته راځئ دا ورته ووایه چې دا خپل معاملات چې کله ستاسو په مینځ کې یو بل سره حسد او بغض دی نه لګي ده مخړو لرې تاسو عبادتونه ګورې قبلېږي نه یو بل سره اصلحو ذات بینکم قرآن وی خپل مینځ کې جوړ راولی روغ یو کې دا خپل معاملات ټیک کې په دې معاملاتو ورته خبره وکړه مولوي صاحب او دا ورته ووایه تا ته ولې دا پته نه ده تا ته دا پته نه ده چې نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي لا تنظرو فی ذنوب الناس کانکم ارباب یا خلکو پردي ګناهونه مه شمارئ پردي عیبونه مه شمارئ ته رب نه ته زما رب نه چې ته ماله شمارې تا کې دا دی تا کې دا رې تا کې دا رې تا کې ته زما رب یې تو ما سره حساب کې نبی علیه السلام وی وی وانظرو فی ذنوبکم کانکم عبید خپل ګناهونه وشمارئ تاسو غلامان یې خپل ځان کې ګناهونه سوري وشمارئ تاسو د الله بنیان یې د الله غلامان یې او د الله بنیان الله ته پرېږدئ نو دا مولان وی ورګه چیلنجونه دي مناظره ده علما به د الله نه یریږي دا ته د الله نه یریږي توم مسلمانی دیم مسلمان دی توم الله منی دیم الله منی توم دا قرآن منی زوم دا قرآن منما منفعت ایک ہے اس قوم کا نقصان بھی ایک حرم پاک بھی اللہ بھی قرآن بھی ایک ہی سب کا نبی دین بھی ایمان بھی ایک ہی سب کا نبی دین بھی ایمان بھی ایک کچھ بڑی بات تھی ہوتے جو مسلمان بھی ایک قرآن ورس یودی خو افسوس دا دے او غم دا دے چې مسلمانان په دغه لبه مولان په دغه لبه باندې اخته دي کې مذاکره وکې چې تا کینې یو بل ډوړی وکې ملکی چرګان دوه سلوره لال کې غوړي پکې واچوي په پینډه کینې چې کوم شتمن دی هغه دغه خپل غریب مولا صاحب لا د 15000 دوه سلور نوټونه ورکې او په مینه په خوږه خوږه ورته خبره وکړه چې مسله داسې را ستا علم کې څنګه ده نو یاره د دې عوامو د دې امیانو یقین وکړه د اسلام نړۍ موړ کړو په نیټ باندې یو له چیلنج ورکوي بل بل له ستا د کور داسې حال دی ستا د مور تا ته خیرې کړي دي مونږ سره ویډیو شته او زه تا له چیلنج درکوم دا په کومه خبره باندې څه چل شوی